السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران ورو، نن موږ یادو چې څنګه کولی شو د چټ جی پي ټي د لارې موږ یو عکس د خپل یوټیوب چینل دپاره جوړ کړو. اول به تاسو خپل براوزر چې لرئ هغه به اوپن کړئ او سرچ به کوئ چټ جی پي ټي. تاسو به چټ جی پي ټي خلاص شي. دلته به سرچ کوئ هاي میک ون profile for my YouTube channel named لکه مثال تاسو چې کوم نوم باندې جوړوئ هغه به ورکوئ. لکه مثال زه ورکوم AF Science Technology. نو تاسو به انټر وهئ، خو باید تاسو سره انټرنیټ وي. نو دلته به تاسو ته داسې دغه راشي، نو تاسو ته به ولیکئ، تاسو به ورته ولیکئ yes please make. نو تاسو سره به پروفایل جوړول شروع شي. نو دا دی ما سره جوړ کړو. اوس دې باندې کلیک کوم، AF Science Technology. اوس به معلومیږي چې دا دغه د پروفایل دی که بنر دی. نو دوستانو دا یې موږ سره بنر جوړ کړلو، او که تاسو غواړئ پروفایل جوړ کړئ نو ما چې ورته لیکلی وي yes please make، نو هغې په ځای به تاسو ولیکئ yes make a picture logo design make. ودرېږئ یوټیوب پروفایل کریشن کې ځوم، او که تاسو دا ډاونلوډوئ په ډاونلوډ باندې به کلیک وکئ، خو ډېر کلیک به پرې نه کوئ، یو کلیک به پرې وکئ تاسو به ډاونلوډ شي. ښه نو دوستانو دا اوس زموږ نننی درس. خدای په امان.